د ژوند لار. مدینه زار مدینه، یه لال زار مدینه، تا کی ویژه دیس مغل بیکه رویار لار مدینه. مدینه زار مدینه، یه لال زار مدینه، تا کی ویژه دیس مغل بیکه رویار لار مدینه. فیض برکات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زمان د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د یو مسلمان ځانګړتیاوې درنو اوریدونکو د یو مسلمان دولسمه ځانګړتیا په ځانګړې توګه د یو مسلمان دعوتګار عالم او مبلغ دولسمه ځانګړتیا دا ده چې هغه به پاک ستره او مینهناک وي د ابو داود حدیث دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم د یو سفر په پای کې خپلو یارانو ته په خطاب کې فرمای انکم قادمون علی اخوانکم فاصلحوا رحالکم واصلحوا لباسکم حتی تکونوا کانکم شامة فی الناس فان الله لا يحب الفحش ولا التفحش رسول الله صلی الله علیه و سلم خپلو یارانو ته وایي ژر ده چې تاسې به د خپلو ورونو کره ورشئ نو خپلې سورلۍ خپل لباس خپلې جامې داسې پاکې کړئ چې د ټولو خلکو تر منځ څرګنده معلوم شئ الله رب العزت فحش ویل او پکې تکلف کول نه خوښوي مسلمان چې څنګه په فهم او درک کې متمایز وي هم دا ډول په سلوک او عمل کې هم له نورو نه اوچت وي په خپل لباس په خپل مظهر کې متمایز وي او ټول اړخونه د خپل شخصیت متوازن او برابر وي که نن مسلمانان وینو چې د خپل شخصیت په یو اړخ کې له حد نه زیاته سختی کوي او نور اړخونه یې پرېږدي باید پوه شو چې اسلام څنګه چې بې پروایي نه بېزاره دی همدارنګه د اسلام مقدس دین له بې ځایه تشدد نه هم بېزاره دی څنګه چې وینو شرقي او غربي نظامونه خپلو ملتونو باندې یو ډول اصول او قواعد لازم کړي چې هغو ته پروتوکول یا ټولنیز قراردادونه وایي او هر امت غواړي چې د همدې خپلو اصولو په عملي کولو سره ځانونه له نورو نه جدا کړي اسلام هم مخکې له بل هر امت نه په دې اړه پاملرنه کړې او په مسلمانانو یې لازمه کړې چې ټاکلي آداب او سلوک رعایت کړي تر څو له نورو امتونو نه متمایز وګرځي او د خلکو په نظر کې ښایسته او ښکلي ښکاره شي مسلمان باید ښه مظهر او پاک لباس ولري په داسې ډول چې نور ورسره مخامخ کیږي مخکې له دې نه چې خبرو نه اغیزمن شي باید د مسلمان له ظاهري څیرې څخه احساس د راحت او مینې وکړي د مثال په ډول که یو کس تاسې مخې ته ودرېږي
ویختان گرد وط، مخی سپیره، لباس او جامعه که کڑوی، مردار بوی تری لگیگی، او غاڑی چه ده اسلام پا اڑا تاسی تا یو درس روانده کری، نو آیا که ولی شی چه داسی درس قبول کری او توجه ورته وکری؟ کلا هم نه. زنی ناپوه خلق وای، ستر زاهد ابراهیم بن ادهم پا خپل زهد که دوم رو روانده تللی و، چی یوازی یو پوستینه باید تل لپار اغوستلا او دمر مرداره شوی و چه ده پشم رنگی لدیر و سفگونه نمعلومه ده. تاسو وایی آیا ده مسلمان عقل او احساس دامنی؟ چه لکه ده ابراهیم بن ادهم رحمه الله گنده یو ستر عالم او عابد سړی ده دمر مردار وی چه هر کس ده لده او لبوی نی نفرت وکړي. ده همدې موضوع د حقیقت تر لاسه کولو لپاره اسلامي لارښوونو ته مراجعه کوو تر څو ووینو چې په دې اړه د اسلام مقدس دین څه حکم کوي. وینو چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سفر پر مهال خپلو یارانو ته داسې توصیه کوي، انکم قادمون علی اخوانکم فاصلحوا رحالكم واصلحوا لباسكم حتى تكونوا كأنكم شامة في الناس فإن الله لا يحب الفحش ولا التفحش. زرده چه تاسی با دخپل ورونو کرور شی نخپل منازل او لباس داسی پاکڑی چه در طول خلقو ترمینز سرگند معلوم شی الله رب العزت فحش ویل او پکی تکلف کول نخوخوی. رسول الله صلی الله علیه و سلم بیکار شکل، گردوت حالات او نامناسب لباس تا توجه نکو الفحش او تفحش حساب کری. که پا زن اروپایی هیوادونو که داسی خلق شتا، چنن هم پا دی ویاری چلو اگده مدیرا پا دی خواه بدن تا اوبن ندی رسیدلی، بلکه زنی خوی لاد بدن وینزل بیخی نپیجنی، اسلام نظافت ساتل او حمام کول د دینی یو برخه ګرځولی او عبادت حساب کوي. زنی ناپوه خلق اوس هم شته چه زنی پلیتان چه په میاشتو میاشتو نه اودس کوي نه خپل مخ وینزی، هغه په نامه د ملنګ پیژني او هغه ته د الله دوست وایي، بیا ورځي لاسونه او خپې ورته ښکلوي. الله اکبر، څه فکر کوئ؟ یو مسلمان چې لمونځ پرې فرض دی باید په شپه او ورځ کې 15 ځله اودس وکړي، او اودس هم د بدن ټولو غړو وینځلو ته وایي، نو آیا له دې نه وروسته به په بدن کې څه خیری پاتې شي؟ د ټول بدن د وینځلو په اړه محمد رسول الله فرمایي، حق علی کل مسلم ان یغتسل فی کل سبعه ایام یوما یغسل رأسه و جسده. نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایي، پر هر مسلمان د الله رب العزت حق دی چې په هر اونۍ کې یو ځل غسل وکړي، سر او ټول بدن ومینځي. انسان چې الله ته نږدې کیږي په طاعت او عبادت باندې نږدې کیږي، چې هغه د الله رب العزت د حکمونو پابند وي، د محمد رسول الله د سنتو پابند وي، هغه پلی چپنامه د ملنګ یو ځای کې پروت دی، په میاشتو میاشتو اودس نه کوي، په میاشتو میاشتو غسل نه کوي، په کلونو کلونو جامې نه بدلوي، هغه نه بوی خیجي، آیا هغه الله ته نږدې دی چې تاسو ورځئ لاسونه او خپې ښکلوئ؟ که دا جهالت او ناپوهي ده. هغه ډاکتران چې په غرب کې درسونه ویلي او تخصص ترلاسه کړی، هغوی وای کله ناکله همدا غربي متمدنه او تعلیم یافته سړی او ښځې چې ظاهر زړه راښکونکی او ښایسته لباس یې اغوستی وي، له بدن نه یې د عطرو بوی لګیږي، خو ولې کله چې ډاکټر د څه ضرورت له کبله څه پټه خبره د جسم معاینه کوي، له داسې پلیتوب او مردار بوی سره مخامخ کیږي چې هر د سلیم طبیعت څښتن ترې کرکه کوي.
نن که ځینې مسلمانان له هغوی نه هم ډیر پلیت وینو، نو پوهیږو چې اسلام نقصان نه لري، بلکې دوی په خپله ګناهګار دي چې اسلامي لارښوونو ته یې پابندي نه ده کړې. د اسلام مقدس دین د بدن هغه ټولې برخې چې د بدبویي د رامنځته کېدو لامل ګرځي په ګوته کړي او د پاکولو امر کړی. د بخاري او د مسلم حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل: الفطره خمس او خمس من الفطره: الختان والاستحداد وتقليم الاظفار ونتف الابط وقص الشارب. حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي چ رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایل: پنځه شیان د انبیا او د سنتو او د انسان د سلیم فطرت څخه دي. سنت کول، د نامه د لاندې د ویښتانو خیل، د نوکانو اخیستل، د تخرګونو د ویښتانو خیل او د بریتانو کمول. همدارنګه درنو اوریدونکو، د انسان خلو چې د بدو بویونو اساسی مصدر دی، اسلام ډیره پاملرنه ورته کړي او دې ته د توجه نه کولو په صورت کې سخت عذاب په ګوته کړی. د بیهقي حدیث دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: لولا ان اشق على امتی لامرتهم بالسواک مع كل وضوء. که زما امت ته سخته نه تمامېدله، ما به هغوی ته حتما امر کړی و چې هر اوداسه کې مسواک ووهي. مسواک وهل هر وخت مستحبه طریقه ده، او ورپسې بیا د خولې وینځل هم سنت طریقه ده. څنګه چې اسلام د بدن د پاکوالي امر کړی، هم دا ډول د لباس او د اوسېدو د ځای د پاکوالي امر هم کړی. الله رب العزت محمد رسول الله ته وایي: وثیابک فطهر، لباس دې پاک کړه. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي. دا حدیث امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د حضرت جابر رضی الله تعالی عنه پر روایت سره نقل کړی. حضرت جابر وای: اطانا رسول الله صلی الله علیه وسلم زائرا فی منزلنا فراى رجلا علیه ثیاب وسخه فقال: اما کان یجد هذا ما یغسل به ثیابه. حضرت جابر رضی الله تعالی عنه فرمای چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زمن کور ته د ملاقات لپاره راغی. یو کس ولید چې مردارې او خیرنې جامې اغوستې وې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل: د به اوبه نه شوې پیدا کولی چې خپل کالی یې پرې مینځلی وی. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د ابن ماجی حدیث دی: هیڅ باک نه کوي که هر کس په تاسې کې دوه جوړه جامې ولري، یوه د جمعې د ورځې لپاره او بله د کار لپاره. نو زما دعوتګره وروره، زما عالم او مبلغه وروره، د دې څرګندو لارښوونو په رڼا کې معلومیږي چې مسلمان دعوتګر چې غواړي د نورو لپاره بیلګه او مخکښ وي، باید د پاک جسم او پاکو جامو څښتن وي. ان په عامه ځایونو کې چې هر کس ګمان کوي چې په هغو کې ټول خلک برابر حق لري او هیڅوک پکې اضافي حق نه لري، لکه جماعتونه، شارې د داسې خلکو د ورننوتلو نه منع کړي چې د څه خوړلو یا څښلو او یا مردارو جامو د اغوستلو له کبله ترې بد بوی لګېږي. د مسلم حدیث دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: من اکل البصله والسومه والکراسه فلا يقربن مسجدنا فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه بنو آدم. چاچ پیاز، اوگا یا گندنه اخوڑا، نو زمن مسلمانان و جماعتونو تدی نرا نیجده کیگی، زکل هغو شیانو نا چه انسانان پا تکلیف کیگی، فرشته او ملائکی هم تری تکلیف کیگی. خیرن لباسونه او مردار بدنونه هم ده هم دی خوراکونو پا حکم که حسابیگی.
نو د ناپاکو کالیو او جسمونو مسلمانان هم باید له جماعتونو او د ذکر له حقونه لرې اوسي، او که په خپله لرې نشول باید مسلمانان د دې مجلس نه وشړي. الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي. هغه ارشادات چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مسلمان ته کوي، په ځانګړې توګه یو مبلغ، یو عالم او یو دعوتګر ته، د هغه پابند وګرځو. په همدې هیله درنو اوریدونکو، نور به م واورو، خو د یوې دمې نه یه لالا زار مدینه تا که وی دده زمون نبی خیر و نبرا مدینه تا که وی دده زمون نبی خیر مدینه زار مدینه یه لالا زار مدینه تا که وی دده زمون نبی خیر و نبرا مدینه مدینه زار مدینه یه لالا زار مدینه تا که وی دده زمونگ نبی خیر و نبرار مدینه فیض برکات لردیر قدر و عزت لردیر و شرافت لردیر درنو اوریدونکو، بیا هم زمنګ سلامونه اومنی. د ځینې دعوتګرانو او د ځینې مسلمانانو په لیدو به تاسې حیران پاتې شئ چې خپل ظاهر شکل ته هیڅ پام نه کوي، او غواړي خلکو ته داسې وروښیي چې ګواکې دوی دنیا ته رغبت نه لري، زهد یې اختیار کړی، حال دا چې محمد رسول الله زهد موږ ته په بل ډول راښوولی. د مسلم حدیث دی، راوی ده حدیث حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایی ما شممت عنبرا قط ولا مسکا ولا شیئا اطیب من ریح رسول الله صلی الله علیه وسلم. ده هیچ عنبر او مشک بوی می ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ده بوی نغوره نده محسوس کرده. همدارنگ حضرت جابر رضی الله تعالی عنه فرمایی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم با په کومه لاره باندې تک کوه، او بیا به بل کس په هغې لاره تللو، د خولې د خوشبویی نه به یې حتمی محسوسوله چې محمد رسول الله په دې لاره باندې تللی دی. د دعوتګر جامې باید پاکې وي، د دعوتګر ږیره باید ستره وي، پاکه وي، ویښتانې باید ستره وي، لنګوټه او واسکټو بوټونه باید پاک وي، او د ټولو نه بهترینه خوشبو او عطل استعمال کړي، ځکه دا د خلکو لپاره الګو او نمونه ده. اما ځینې به تاسو لیدلي وي چې خپل ظاهري شکل ته بالکل پام نه کوي، خلکو ته به امامت هم کوي، او غواړي خلکو ته داسې وروښوایي چې ګواکې دوی دنیا ته رغبت نه لري، زهد یې اختیار کړی، او حال دا چې تر اوسه پورې دوی د محمد رسول الله د سیرت نه خبر نه دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زهد موږ ته څنګه معرفي کوي. او ځینې ناپوهان خو لا پکې شته چې کله یو عالم د الله کلام د محمد رسول الله احادیث بیانوي، هغه ډیر پاک، ستره او نظیف ګرځي چې منطقي دلیل ونه لري، بیا په هغه باندې نوم ږدي چې دا یا وهابي ده یا سلفي ده، ځکه پاک ګرځي. الله اکبر. همدا ډول نبی کریم صلی الله علیه وسلم مسلمانانو ته امر کړی چې خپلو ویښتانو ته پاملرنه وکړي او پاکې وساتي. د ابو داود حدیث دی، راوی ده حدیث حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال من کان له شعر فلیکرم، څوک چې ویښته ساتي باید درناوی وکړي. او د ویښتانو له درناوي کولو نه هدف دا دی چې باید پاک ساتلو، ګمنځولو، غوړولو او د ظاهري شکل ښایسته کولو ته پام وشي. ځینې ناپوهه دي چې ویښتان یې پریښي دي، اما په میاشتو باندې هغه وینځي نه، په میاشتو باندې هغه غوړوي نه، په هفتو کې هغه ګمنځوي نه، او حال دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من کان له شعر فلیکرمه،
همدارنګه امام مالک رحمه الله په خپل موطا کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی، فرمایي: کان رسول الله صلی الله علیه وسلم فی المسجد فدخل رجل فائر الرأس واللحية فأشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي أن أخرج كأنه يعني إصلاح شعر رأسه ولحيته، ففعل الرجل ثم رجع فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أليس هذا خيرا من أن يأتي أحدكم فائر الرأس كأنه شيطان؟ یو ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مسجد نبوي کې ناست و چې یو کس راغی د سر او ګیرې ویښتې یې ګډ وډ و. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته په لاس داسې اشاره وکړه چې لکه امر ورته کوي چې ولاړ شي خپل سر او ګیره اصلاح او منظم کړي. هغه کس ولاړ او دا کار یې وکړه، خپل سر او ګیره منظم کړه. کله چې بیرته راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل آیا دا غوره نه ده له دې نه چې ستاسو نه یو راشي د سر ویښتې داسې ګډوډ وي لکه شیطان؟ نو زموږ په ټولنه کې مخکښ الګو قدوه دعوتګر او عالم هغه دی چې پاک ستره میناناک ممتاز او پیژندل شوی وي. هغه باید په خپل فهم کې ممتاز وي، په خپل سلوک او په عمل کې ممتاز وي، په خپل مظهر او خبرو کې ممتاز وي، لنډه دا چې د خپل شخصیت په ټولو اړخونو کې ممتاز وي. د ژوند هیڅ یوه برخه له بلې برخې نه کمای او زیاتی نه لري. آیا غواړئ چې د شیطان په څیر د ګډ وډ سر او ګیرې والا شئ؟ فرښتې او خلک په خپل بدبویي باندې په عذاب کړئ. کله چې د خلکو منځ ته ورننوځي هغه خلک دا هیله کوي چې کاش دا سړی زموږ نه زر ووځي. او یا غواړئ چې پاک ستره او ښایسته اوسئ، پیشوا او قدوه دې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اوسي. ام المؤمنین حضرت عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمای چې یو ټولګی د محمد رسول الله د صحابو نه دروازې په مخ کې د رسول الله په انتظار و. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وغوښتل چې د باندې ورشي، د یو لوښي تر څنګ چې په کور کې و او له اوبو نه ډک و ودرید او خپل تصویر په اوبو کې لیده، د سر او ګیرې ویښتان یې برابرول. ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي ما محمد رسول الله ته ویلي اې د الله رسوله ته هم داسې کوې؟ یعنی تعجب ترې وکه. محمد رسول الله فرمایل هو، کله چې سړی غواړي خپل ورونو ته ورشي خپل ځان دې منظم او چمتو کړي، ځکه الله رب العزت ښایسته دی او ښایست خوښوي. نو درنو اوریدونکو، د یو مسلمان په ځانګړې توګه د یو عالم او د یو دعوتګر دولسمه ځانګړتیا دا ده چې هغه به پاک ستره او میناناک وي تر څو د الله رب العزت دین لپاره خدمت وکړي او د ده خبرې په اوریدونکو باندې ښه اغیزه وکړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. فیض برکات لردیر، قدر و عزت لردیر، و شرافت لردیر، پهر دیار مدینه، مدینه زار مدینه، یه لال زار مدینه، تا کی می دادش مغل بی خیر نبرار مدینه، تا کی می دادش مغل بی خیر نبرار مدینه، د مصطفی وطن سمر زیبا وطن نقش نگار مدینه،
مدینه زار مدینه یه لالا زار مدینه تاکی ویدت زمنا بخیر نبرا مدینه تاکی ویدت زمنا بخیر نبرا مدینه در احمد و خزانه گلزار مدینه مدینه زار مدینه یہ لالا زار مدینه تاکی ویدہ دیز منگنا بخیر لبرار مدینه تاکی ویدہ دیز منگنا بخیر لبرار مدینه حاغ نبی شاہی عرب او عجم شو مہاجر محترم شوال شاندار مدینے مدینے زار مدینے یہ لالا زار مدینے تاکی ویدہ دیس مونگنا بخیر لبرار مدینے تاکی ویدہ دیس مونگنا بخیر لبرار مدینے ستاد وفا پغیخ ستاد اکپلا پغیخ کاشت واشتا پغیخ زشاکر خوار مدینه مدینه زار مدینه یه لالا زار مدینه تاکی ویدہ دیز مونگنا بخیر لبرار مدینے مدینے زار مدینے یہ لالا زار مدینے تاکی ویدہ دیز مونگنا بخیر لبرار مدینے تاکی ویدہ دیز مونگنا بخیر د ژوند لار یم بار په ګناهونو د تمام جهان مولا استغفر الله استغفر الله بل درد جڑا نس کستا و در کوم جڑا استغفر الله استغفر الله یم بار پا گناہمو دا تمام جہن مولا استغفر اللہ استغفر اللہ بل درد جڑا نس پستا پدر کوم جڑا استغفر اللہ استغفر اللہ لا الہ الا اللہ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر منو أوريدونكو دا جوان دلاري دخبروني منوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم له ګناهونو څخه د خلاصون لاری. درنو اوریدونکو، یویشتم د گناهونو په وسیله د پریشانی دروازې پرانستل کیږي. دا ځکه چې معصیت او گناه زړه مړ کوي
او یای پویرون کی رنز باندې اخته کوي تر دې پورې چې د داسې حالاتو سره مخ کړي لکه مو حالاتو نه چې محمد رسول الله په الله باندې پناه غوښتي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خفګان او د پریشانی نه پناه غوښتي، خو که ته گناه وکړې، معصیت وکړې، الله به دې په خفګان او په پریشانی باندې اخته کړي. محمد رسول الله د غم او اندیښنې نه پناه غوښتي، خو معصیت او گناه غم او اندیښنه زیږوي. محمد رسول الله د بیوسی او د کمزورتیا نه پناه غوښتي، خو معصیت او گناه به دې په بیوسی او په کمزورتیا کې راښکیل کی. محمد رسول الله د تنبلی نه پناه غوښتي، خو معصیت او گناه به دې په تنبلی باندې اخته کړي. همدارنګه محمد رسول الله د بزدلی او د بزړتوب نه پناه غوښتي، او ګناه هغه څه ده چې ستا په وجود کې بزدلی او بزړتوب پیدا کوي. رسول الله د سپیرتوب، د حرس او د بخل نه پناه غوښتي، خو ګناه بخل زیږوي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم د پور او د قرض د زیاتوالي نه پناه غوښتي، خو که تا ګناه وکړه په پورونو او په قرضونو کې به راښکیل شي. محمد رسول الله د سړیو د غصې او د زیاتي نه پناه غوښتي، خو ګناه به دې ته اړ باسي چې په تا باندې به هر څوک زیاتی او غصه کوي. الله دې موږ د ګناهونو نه وساتي. نو ګناهونه د دې نفسي حالاتو او د دې په څیر د نورو د راتلو له قوي علتونو څخه دي. الله مو دې د ګناهونو نه وساتي تر څو د هغه سیزونو نه موږ او تاسو په امن کې شو چې د هغو نه محمد رسول الله په الله باندې پناه غوښتي. دوویشتم، د نعمتونو له منځه تلل. هغه نعمتونه چې رب العزت تا ته درکړي دي، که تا خپل ژوند د الله د اوامرو او د احکامو په رڼا کې تیر که، دا نعمتونه به الله لا نور پسې درته زیات کړي. خو که تا د رب العزت د حکمونو نه سرغړونه وکړه، په معصیت او په ګناه کې راښکیل شوې، کومه نعمتونه چې الله تا ته درکړي هغه به درنه واخلي. دا ځکه چې له هیڅ بنده څخه نعمت نه اخیستل کیږي او نه له هیڅ تکلیف سره مخ کیږي مگر د خپل گناه په سبب باندې. الله رب العزت فرمایي په سوره شورا کې: وما اصابكم من مصيبه فبما كسبت ايديكم ويعفو عن كثير. او تاسې ته چې کوم تکلیف رسیږي نو سبب یې ستاسې عملونه وي، او ډیر داسې عملونه دي چې په هغو مو الله نه نیسي، الله درته بخښنه کوي. همدارنګه الله رب العزت په سورت انفال کې 53 آیت کې فرمایي: ذالک بان الله لم یک مغیرا نعمتا انعمها علی قوم حتى یغیروا ما بانفسهم. دا تعذیبول د خلکو په دې سبب دي چې هیڅ کله الله داسې نه دی چې له کوم قوم څخه دې له خپل له لورې ورکړی شوی نعمت واخلي تر څو چې هغوی د خپلو نفسونو حالت تغییر نه کړي. او حضرت علی کرم الله وجهه فرمایي: هیڅ یو ازمایښت او مصیبت نه دی راغلی مګر د ګناه په وجه، او نه دی پورته شوی مګر د توبې په واسطه. الله رب العزت د هر شي لپاره یو سبب او آفت ګرځولی، سبب یې منځته راوړي او آفت یې له منځه وړي. نو د نعمت د راتللو سبب اطاعت او د منځه وړلو آفت ګناه ده. کله چې الله رب العزت یو بنده ته د کوم نعمت ورکول او بیا د هغه د ساتنې اراده وفرمایي، نو په هغې کې ورته د اطاعت کولو ښوونه وکړي، او کله چې ورڅخه د اخیستلو اراده وکړي نو ښویې کړي تر څو ګناه وکړي او هغه نعمت ورڅخه واخیستلی شي. نو که غواړئ چې هغه نعمتونه الله رب العزت تاسو ته درکړي، د هغو نعمتونو ساتنه وکړئ او هغه نعمتونه الله رب العزت لا پسې درته ډیر کړي، نو د الله د حکمونو پابند شئ. خپل ژوند د قرآن او د سنت په رڼا کې تیر کړئ، او که په ګناهونو باندې اخته شوئ، هغه ورکړی شوي نعمتونه چې الله درکړي هغه به له منځه درنه لاړ شي. درویشتم،
په ویرې باندې اخته کیدل. د الله رب العزت د نافرمانی په وجه، د ګناه په وجه په انسان باندې له هر اړخه ویره او ډار حمله کوي. او څوک چې نیکي وکړي، د الله بندگی او اطاعت ته ملا وتړي، نو ډار او ویره یې له منځه ولاړه شي. ځکه چې د الله اطاعت داسې یوه کلا ده چې څوک پکې ورننوځي، نو له دنیاوي او اخروي دواړو عذابونو څخه به خلاص شي او ویره به پر امن باندې بدله شي. که غواړې چې په اطمینان او په سکون کې ژوند تیر کړي، ستا په زړه باندې ډار او ویره حمله ونه کړي، د الله د حکمونو پابند شه. او که دې په زړه کې ډار او ویره پرته وي، نو پوهشه چې تا د الله د حکمونو نه سرغړونه کړې، توبه وباسه، الله ته متوجه شه. څلیرویشتم، د زړه رنج او خفګان. الله طرف ته په زهد او تقوا سره تلونکي خلک په دې باندې متفق دي چې د زړونو هیلې او غوښتنې تر هغه پورې نه ترسره کیږي تر څو چې خپل مولا ته قربت حاصل نکړي. او زړه چې روغ او سم نه وي، نو مولا ته به څنګه قربت او نزدیکیت حاصل کړي؟ اصلي نعمت د زړه وي او اصلي عذاب هم د زړه دی. خو د غفلت او گناه په وجه انسان د الله له قرب او د الله له نږدېوالي څخه محرومیږي، چې له دې عمله بیا د زړه په ویرې، غم او د سینې په تنګوالي باندې اخته شي، او د زړه درملنه د نفس او خواهش په مخالفت باندې کیږي. څوک چې خپل ځان د هوس له پیروي څخه وژغوري، نو په آخرت کې به ځای جنت وګرځي، خو له هغې مخکې به په دنیا کې هم یو عاجل جنت او نعمت وګوري، چې هغه د الله رب العزت سره د زړه د رابطې جنت دی. هغه جنت چې د دنیا له نورو هر راز نعمتونو سره نه مشابه کیږي، د دغه نعمت او دنیوي نورو نعمتونو ترمنځ توپیر داسې دی لکه د دنیا او آخرت د نعمتونو ترمنځ. تاسو ګمان مه کوئ چې د الله رب العزت دا وینا ان الابرار لفی نعیم و ان الفجار لفی جحیم یوازې د آخرت پورې منحصره ده. دا ګمان مه کوئ چې نیکان به په نعمت او جنت کې وي او بدان به په دوزخ کې وي، دا یوازې آخرت پورې منحصره نه ده، بلکې دغه درې واړو کورونو ته شامله ده: د دنیا کور، د برزخ کور، د آخرت کور. چې نیکان به په دې ټولو مرحلو کې نعمت ویني او بدان به له عذاب سره مخ کیږي که د خپل ژوند د الله رب العزت د احکامو او د اوامرو او د رسول الله د ویناوو په رڼا کې تیر که. هم به د دنیا جنت وي، هم به د برزخ جنت وي، او په آخرت کې به هم جنت ته ننوځې. او که خدای مکړه په ګناهونو، په فساد او په بېحیایي کې راښکېل شوې، د الله د حکمونو نه دې سرغړونه وکړه، د الله د حدودو نه دې تیری وکړه، دنیاوي ژوند به دې هم جهنم وي، د برزخ ژوند به دې هم جهنم وي، او په آخرت کې به دې مسیر هم جهنم طرف ته وي. یا الله موږ د ګناهونو نه وساته. پنځویشتم، د نفس چټلی او ټیټوالی. لکه څرنګه چې په طاعت باندې نفس پورته کیږي او تسکیه او پاکی حاصلوي، د دې برعکس گناه نفس ټیټوي، سپکوي یې، ان تر دې چې له هر څه زیات ټیټ او ښکته وګرځي. الله رب العزت په سورت شمس کې فرمایي: قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها. هغه چا خامخا نجات اوموند چې خپل ځان یې له ګناهونو څخه پاک که، او تاواني شو هغه څوک چې خپل ځان یې د خاورو په ګناهونو کې پټ که. معنا دا چې کامیاب شو هغه څوک چې خپل ځان یې د الله په بندګي او پیروي سره وچات، لوی او صفا که، او تاواني شو هغه څوک چې خپل ځان یې د الله په نافرمانی سره ټیټ، وړوکی او سپک وګرځوه. که غواړې چې الله عزت درکړي، الله مو مرتبه و چته کړي، الله رب العزت مو پورته کړي، نو ګناهونه پرېږدئ، د الله رب العزت د حکمونو پابند شئ. ځکه کله هم په ګناه سره چا عزت نه دی حاصل کړی، بلکې هغه بې عزته شوی. شپږویشتم، د شیطان بندیخانه.
گناه کول د الله رب العزت د حکمونو نه سرغړونه انسان د شیطان بندی خانې ته ورچوي، او بدترینه انسان هغه دی چې د خپل سخترین دشمن په قید او بندگی کې وخت تیروي. د ستا سخترینه دشمن شیطان دی، او گناه تا د شیطان په قید کې غورځوي. خو بدترینه انسان هغه دی چې هغه د خپل سخترینه دشمن په قید او په بندیخانه کې وخت تیروي. او گناهګار همیش د دغه دښمن په بندیخانه کې وي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الشیطان و ذئب الانسان، د انسان لیو شیطان دی. لکه څرنګه چې بی چوپانه او بی شپونکی ګټ د لیوانو له خطر سره زیات مخ وي، په همدې څیر هغه انسان چې د الله رب العزت څخه د ساتنې کومه وسیله نه لري، دغه څیرونکی دښمن به یې خامخا داړي. کله چې ګډه خپل شپونکي ته نږدې وي، له لیوه څخه زیاته په امن کې وي، او څومره چې ورڅخه لرې وي همره خطره او تباهي ته نږدې وي. په همدې توګه په کومه اندازه چې بنده خپل پالونکي او خپل رب ته په تقوا سره نږدې وي، په همغه اندازه ورڅخه آفتونه او خطرې لرې وي. همداراز تقوا بنده لپاره د ده او شیطان ترمنځ ډال دی، داسې ډال چې دی ورباندې د شیطان له هغو دسیسو څخه ساتل کیږي کومې چې د دنیا او آخرت ستونزې او عذابونه منځته راوړي. نو که غواړې چې د شیطان د بندیخانې نه راووځې، خپل رب ته نږدې شي، ګناهونه پرېږده. او که په ګناه کې ښکېل وې، نو د شیطان په بندیخانه کې پروت یې. هغه شیطان چې ستا بدترینه او سخترینه دشمن دی، او بدترینه انسان هغه دی چې هغه د خپل سخترینه دشمن په بند کې شپې ورځې سبا کوي. او ویشتم د مرتبې ښکته کېدل د ګناه په وجه. د بنده مرتبه او مقام لومړی د الله په ناس او بیا د خلکو په وړاندې ښکته کیږي. په خلکو کې د الله په ناس ډیر عزتمن هغه څوک دی چې زیات پرهیزګار وي. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. همداراز په مقام او مرتبه کې الله تعالی ته هغه څوک ډیر نږدې دی چې ډیر اطاعت کوونکی وي، او د بنده مرتبه د هغه د اطاعت مطابق د الله په نظ وچتیږي. که یو بنده د خپل پالونکي نافرمانی وکړي او د هغه حکم په ځای نه کړي، نو د هغه له پام او نظر څخه به وغورځیږي، چې له دې عمله به د خلکو له زړونو څخه هم وقار عزت وویستل شي، او د هغوی په نظ به ښکته او سپک وګرځي. که غواړی چې الله سکه عزتمن اوسی، الله سکه مو مرتبه وچتوي، د الله د حکمونو مطابق ژوند تیر کړئ. ځکه په ګناه باندې ستاسو مرتبه لومړی د الله په نزد باندې ټیټیږي، او بیا د خلکو په وړاندې ستاسو مرتبه ښکته کیږي چې ژوند به په ذلت کې تیروي. الله دې موږ د ذلت نه وساتي. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور بم واورو، خو دې ویده مینه یم بار پا گناهونو در تمام جهان مولا استغفر الله استغفر الله بل درد جڑا نست ستا بدر کوم جڑا یم بار پا گناهونو در تمام جهان مولا استغفر الله استغفر الله بل درد جڑا نست ستا بدر کوم جڑا استغفر الله استغفر الله یم بار پا گناهونو در تمام جهان مولا استغفر الله استغفر الله بل درد جڑا نست ستا بدر کوم جڑا استغفر الله استغفر الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله. قدر منو اوریدونکو بیا هم زمن سلامونه اومنی. اتویشتم د شرف نمونه سلب کیدل او لری کیدل د گناه او نافرمانی په وجه لبنده څخه د ستاینې او شرف نمونه سلب کیږي، او د ټیټوالي بدی او ذلت نمونه ورباندې ایښودل کیږي. مثلا د مؤمن
نیک عمله، احسان کون کی، فرمان بردار، توبه ایستون کی، ولی او زاهد پر زای باورت خلق دفاجر، گناهگار، بدکار، مفسد، خبیس، زناکار، غل، دروغجن، قاتل او داس نور نمونه اخلی او لکه څنګه چې دغسې بدکار انسان الله ته ناخوښه دی او په آخرت کې ورته عذاب تیار کړی نو دغسې نمونه هم ورته الله ته ناخوښ دی. الله رب العزت په خپل کلام کې په سورت حجرات کې یولسم آیت کې فرمایي بئس الاسم الفسوق بعد الایمان، له ایمان څخه وروسته د فسق او بدکاری نوم ډیر بد دی. نو که د ژوند د قرآن او د سنت په رڼا کې تیروه، د الله د حکمونو پابند وي، خلک به درته مؤمن وایي، خلک به درته نیک عمله وایي، خلک به درته فرمان بردار وایي، خلک به درته ولي وایي، خلک به درته زاهد وایي. خو که خدای مکړه د الله د حکمونو د سرغړونه وکړه، په ګناه په فساد او په بېحیایي کې راښکیل شوي، بیا به خلک درته فاجر وایي، ګناهګار به درته وایي، بدکار به درته وایي، مفسد به درته وایي، خبیث به درته وایي، غل، دروغجن او قاتل به درته وایي. نو اوس چې زما خبرې اورې، کومه نومونه دې خوښ دي؟ زه پوهیږم چې دا نوم دې خوښ دی چې خلک درته مؤمن وایي، خلک درته نیک عمله وایي، خلک درته ولي او زاهد وایي. نو چې دا دې خوښیږي، د الله د حکمونو پابند شه، ګناه پرېږده. نهویشتم د عقل کموالی. که د دوو کسانو ترمنځ چې یو د الله رب العزت اطاعت کوونکی او بل نافرمان وي، مقارنه او مقایسه وکړو، دا دواړه سره پرتله کړو، نو او به ګورو چې د اطاعت کوونکي عقل ډیر پوره، فکر زیات صحیح، رایه او فکر زیات سم، او د نظر سیدوالی مل وي. همدا وجه ده چې الله رب العزت په قرآن کریم کې عاقلان او هوښیاران مخاطب کړي دي. د مثال په توګه رب العزت په سورت بقره کې فرمایي واتقونی یا اولی الالباب، لما څخه وډار شئ ای د عقلونو خاوندانو. همدارنګه رب العزت په سورت مائده کې فرمایي فاتقوا الله یا اولی الالباب لعلکم تفلحون، لما څخه وډار شي ای د عقل خاوندانو، ښایي چې تاسې کامیاب شئ که غواړي چې عقل دی الله ډیر کړي، د الله د حکمونو پابند شه. ما مخکې هم تاسو ته وویلي که د یو ګناهګار او د یو صالح انسان ترمنځ موږ او تاسې مقارنه او مقایسه وکړو، د هغه صالح عقل او فکر د هغه ګناهګار په نسبت باندې ډیر مضبوط دی. الله دې موږ د ګناهونو څخه وساتي. دیرشم د بنده او پالونکي ترمنځ مقاطعه او پریکون. ګناهونه د بنده او پالونکي ذات ترمنځ مقاطعه او پریکون راولي، چې په دې ډول ورڅخه د خیر او ښېګڼې اسباب قطع شي او د شر اسباب ورسره پیوست شي. کله چې د شر اسباب ورسره پیوست شي، نو بیا یې د کومې کامیابي او یا خلاصون هیله پاتې نه شي. تاسې څه فکر کوئ د هغه چا به څرنګه ژوندون وي له چا څخه چې د خیر اسباب پرې شي او له خپل مولا او بادار سره یې اړیکې وشلېږي؟ هغه مولا او بادار چې ورڅخه د سترګو رب په اندازه هم نه شئ بې پروا کېدلی او نه له هغه پرته بل کوم د پناه ځای لرئ. او بنده چې کله له خپل رب څخه منقطع او پریک شي، نو ضرور ده چې د شیطان د دوستی په دام کې به ونښلي او هغه یې له لویې تباهي سره مخ کړي. الله ربالعزت په سورت کهف کې 50 آیت کې فرمایي واذ قلنا للملائکه اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس کان من الجن ففسق عن امر ربه افتتخذونه وذریته اولیاء من دونی وهم لکم عدو بئس للظالمین بدلا. او یاد کړه هغه وخت چې ملائکو ته مو وویل آدم ته سجده وکړئ، هغو ټولو سجده وکړه، مگر شیطان آدم علیه السلام ته سجده ونه کړه. هغه د پیریانو له قوم او د پیریانو له ډلې څخه و چې په دې کار سره د خپل رب له پیروي څخه سرغړوونکی شو. نو آیا تاسې هغه او د هغه ذریه پرته له ما څخه په دوستي نیسئ؟ حال دا چې هغوی ستاسې دشمنان دي او د ظالمانو لپاره هغه شیطان بد عوض دی.
د الله د حکمونو پابند وي، رابطه به د الله سره ټینګه وي. او که دې د الله د حکمونو نه سرغړونه وکړه، خپل رب سره به دې رابطه پرې شي، شیطان سره به دې رابطه قوي شي، چې هغه به دې د هلاکت او د بربادي کندو ته ورګذار کړي. الله دې موږ د ګناهونو نه وساتي. یو دیرشم د برکتونو او ګټو له منځه تلل. ګناهونه د عمر، روزي، علم او عمل برکت ختموي، او د ځمکې او د آسمان د ګټو تللو سبب دی. الله رب العزت په سورت اعراف کې په شپږ نویم آیت کې فرمایي: ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. او که د کلو او قریو او ښارونو خلکو ایمان راوړی وی او پرهیزګاري یې کړې وی، نو د ځمکې او آسمان د برکتونو دروازې به مو ورته پرانستلې وی. همدارنګه الله رب العزت په سورت جن کې فرمایي په شپاړسم او اولسم آیتونو کې: وان لو استقاموا على الطريقه لسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. او که چیرې دغه خلک په سمه لار، یعنې د اسلام په لاره برابر شي، نو خامخا اورو بس کوو ډېرې اوبه، او وروسته له وچکالي او سختې اړتیا تر څو یې په دې سره او آزمایو. د الله رب العزت نافرماني ځکه د روزي او د عمر برکت محوه کوي، چې په ګناه کوونکو باندې شیطان مقرر وي او د هغه په ولکه کې وي، او هر شی چې شیطان سره تړاو لري او هغه ورسره مل وي، نو برکت یې له منځه ځي. په خوراک، څکلو، جامو اغوستلو او کوروالي کې د الله نوم اخیستل ځکه لازم شوي دي، چې د الله د نوم اخیستلو سره برکت ملګری وي، او د هغې په اورېدلو سره شیطان له هغه ځایه تیښته کوي. او کوم سیز چې د الله لپاره یا د هغې په نوم سره نه وي، نو له برکت او خیر څخه خالي وي. د انسان لپاره عمر، شتمنۍ، منصب، علم او عمل هله فایده رسوي کله چې پکې د الله اطاعت وشي. محمد رسول الله فرمایي: الدنیا ملعونه وملعون ما فيها الا ذكر الله عز وجل وما والاه وعالم او متعلم. رواه ترمزي. دنیا او څه چې پکې موجود دي ټول الله ته ناخوښ دي، او د هغه له رحمت څخه لرې دي، د هغه څخه او هغه څه چې ورته نسبت کیږي. او عالم او زده کوونکی، او په یوې معصورې وینا کې راغلی دي: الدنیا ملعونه وملعون ما فيها الا ما كان لله. دنیا او په دنیا کې څه چې دي ټول ملعون دي، مګر هغه څه ملعون نه دي چې د الله لپاره وي. نو که غواړې چې الله دې په علم کې برکت واچوي، که غواړې چې الله دې په اولاد کې برکت واچوي، که غواړې چې الله دې په عمل او په مال کې برکت واچوي، الله دې په اولاد کې برکت واچوي، د الله د حکمونو پابند شه. او که نه، د دې هر څه برکت به الله رب العزت درنه واخلي. الله رب العزت دې موږ د ګناهونو نه وساتي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. ما پوینا یا رب العالمین، یا رب العالمین، قادر لا یزال خالق ذل جلال، بی سیال بی مثال، ما علم کړه غافل زړه و ژوندون ته د عقبا. استغفر الله، استغفر الله، ما علم کړه غافل زړه و ژوندون ته د عقبا. استغفر الله، استغفر الله، یم بار په گناهونو د تمام جهان مولا. استغفر الله، استغفر الله، بل درد جنا نست ستا پر در کوم جنا. استغفر الله، استغفر الله، لا اله الا الله.